Hi everyone, hope you will be safe and sound. In this lecture, I'm going to teach you about EPA referencing styles. Pada lecture ke baman the EPA referencing style pa bane discussion ko chi EPA referencing style ba pakpal research ki pakpal thesis ki sung put ko او کوم method به use کو کوم tactics به use کو کوم techniques به use کو no let's we know about that. First thing in referencing style is less references on a new page. First, that he references of a new page money start ki with the center heading title or heading basawar ki references. Da war ki da a new page money saki uh, center ki ba aga saki put ki or title basawar ki references. Yeah, include all your references regardless of format, book, journal, article, online source in one alphabetical listing from A to Z. तो जी सुमरा बुक्स इंक्लूड के जर्नल इंक्लूड के ऑनलाइन सोर्स इंक्लूड के नुदावा pa alphabetical order के सके पुट के मतलब अवलने अतर ता पुट को दिलता no अवलने अतर बस के दे एना मतलब अवलने अतर दे एने शुरू शवे दे no अवलने बा reference pa the A वाला होगी बेबसी B C D E F जो वो स्टार से पदी में कि यो मेसो मतलब A O B no C बस क्यों no C बस की पुट की نو په الفابetiکل اډر کې به څه کې هغه خپل ریفرنسز چې کوم دی هغه سایډ کې په ریفرنس لیست کې اوکې دریم order entry alphabetically by surname or pattern څنګه به alphabetically پټ کې سایډ کې په ریفرنس لیست کې دا د اتر لاست نیم چې کوم دی سر نیم چې کوم دی دا غي انیشل چې ایو نو فرست په ایو لګي بیو بس سی ډی سی ډی ټل زد چې کوم دی تاسو به خپل ریفرنس لیست کې دا سایډ کوي داسي بیا څلورمه خبره indent second and subsequent line of each entry اوس چې کوم دی اولنې سیکنډ لاین چې کوم دی هغه به انډنټ کې انډنټ مطلب 5 to 7 spaces به ورکړي یا به 1 ټیب ورکړي 5 to 7 spaces یا 1 ټیب دویمه یوز ډبل سپیسینګ چې کله ست دا ریفرنسز ولیکل دی په مین کې چې کوم دی ډبل سپیسینګ پکار دی تاسو چې دلته راشي وګورئ دلته 1.0 1.15 او دلته براش ډبل سپیس په کلیک کی بل ستاسو دا کوم فونټ سایز چې کوم دی دا بس شي فیلی صحیح شو note that all the references in APA in with a full stop except when the references in with the URL uniform resource locator URL mean uniform resource locator or DOI direct object identifier په دې په کوم چې DOI څه ته ویل کی URL څه ته uniform resource locator شو دا بل شو direct object identifier شو اوس تاسو به ټولې ریفرنسز چې کوم دی هغه بس کوئ په اخره کې فول سټاپ لګوئ خو چېرته ستا دا ریفرنسز ان پسې شوي یو آر ایل شوي یا په ډي او آی شوي بیا دیر از نو نیډ ټو رایټ فول سټاپ اوکې اوس راځو ډي او آی څه ته ویلی کېږي نو ډي او آی سوري ډیجیټل آبجیکټ آیډنټیفایر ډي او آی څه ته ویلی کېږي ډیجیټل آبجیکټ آیډنټیفایر دا څه ته ویلی کېږي ډیجیټل آبجیکټ آیډنټیفایر is a unique permanent identification number that will take you straight to a document no matter where it is located on the internet. ستا په انټرنیټ کې چې کوم ځای کې ستا ډاکومنټس لوکیټډ دي او ته هغه ډي واي نمبر وکړې نو تا به سټریټلی ډایرکټلی څه شی کېږي هغه ډاکومنټس به ستا پوینټ اوټ کړي نو د دې له وجې نه موږ ډي واي نمبر ورکوو You can find out more about DY in the 6th edition of publication manual of the American Psychological Association. DOI نمبر چې کوم دی تاسو ته چې کوم نوټس ما پرووایډ کړي دي یا د 6 ایډیشن چې تاسو د ای پی ای 6 ایډیشن وګورئ نو تاسو ته به مور انفارمیشن په DOI باندې میلاو شي ٹھیک ده نو دا به تاسو کې ډایرکټلی څه کوم ډاکومنټس پوینټ اوټ کې نو هغه په څه کېږي دغه DOI په نمبر باندې به تاسو ډایرکټلی خپل ډاکومنټس هغه به تاسو کې پوینټ اوټ کوئ ایزیلی په انټرنیټ کې نو د دې له وجې نه موږ DOI نمبر ورکوو most DOS supervisors تاسو دا ریکمند کوي چې there is no need to write a DOI number in references okay reference list نو سني ریکمند کوي سني نه ریکمند کوي نو بس هغه ډیپند په سپروایزر کوي اوکې
اوس راځو چې موږ به بوک څنګه سایډ کوو په ریفرنس لیست کې. نو د هغې دپاره تاسو ته ما یو اپ ټپ یو ورډز لیکلی څه یو اکرونیم دی. په دې اکرونیم باندې دا تاسو ته کیپ ان مایند دس اکرونیم. اپ ټپ چې کوم دی دا تاسو ته زه ایکسپلین کوم چې د اپ ټپ څه مطلب شو. نو اتر او بیا پی چې کوم دی پبلیکیشن ایئر پبلیکیشن یا پبلیکیشن ایئر، او ټی ټایټل، او ای ایډیشن، او پی معنا پبلیکیشن پلیس. دا پی پکې راغلی. نو دا چې کله تاسو ته اگزامپل کوم نو تاسو ته به دا اکرونیم کلیر شي چې او اول چې کوم دی په بیسیک ریفرنس لیست کې چې کله موږ یو بوک سایډ کوو نو دا اکرونیم چې کوم دی چې دا تاسو ته یاد وي، نو چې دا تاسو ته یاد وي په دې په ذریعه به تاسو ریفرنس لیست کې ایزیلی خپل سایټیشن شي کولی. اوس ا بیسیک ریفرنسز لیست انټری فار ا بوک. اوس څه کوو، پرنٹ ورژن دی، تا یو بوک دی هغه اوس په ریفرنس لیست کې چې کې سایډ کې نو په څه پی ای ایډیشن یوز کې امریکن سایکولوژیکل ایسوسییشن 6 ایډیشن یوز کې. نو څه به کې اتر ار اتر اول به څه لیکي، اتر به ولیکي. ای معنا اتر یا اتر سی. اوس دوی اترې نو اترز به ولیکي. مطلب هغې به څه ولیکي، د سر نیم از فالو بای فرست انیشل، د هغې لاست نیم به ولیکي، سر نیم به ولیکي، او فالو بای اټس انیشل، د هغې انیشل لیټر به ولیکي. د لاست نیم چې کوم دی د فرست لاست نیم به ولیکي، بیا به فالو بای ا کاما، فالو بای اټس انیشل، بیا به څه کې هغه انیشل ولیکي. اوکې، مطلب زه تاسو د ایگزامپل کې کلیر کوم چې څنګه به د هغې انیشل لیکي. بیا په هغې پسې ایئر اف پبلیکیشن لیکي. نو پی معنا پبلیکیشن، ایئر اف پبلیکیشن ا بوک به ولیکي ان راوند بریکټ، دا به په دې بریکټس کې ولیکي، په راوند بریکټس کې. کلیر. بیا چې راځي د بوک ټایټل به ولیکي، ټي معنا ټایټل، نو د بوک ټایټل به ولیکي. کلیر. بیا به راشي د هغې نه بعد ایډیشن به ولیکي، ایډیشن ان راوند بریکټ. اوس کو ستا د اف ادر دین فرست ایډیشن، د فرست ایډیشن لپاره به ایډیشن نه لیکي، د دې نه چې علاوه سیکنډ ایډیشن وي، تھرډ ایډیشن وي، نو هغه به ولیکئ. هغه به په څه کې ولیکئ، هغه به هم په راوند بریکټ کې ولیکئ. بیا پلیس اف پبلیکیشن چې کوم دی د کوم ځای نه دا پبلیک شوی دی نو هغه پلیس به ولیکئ، او بیا به پبلیشر ولیکئ، د کوم پبلیشر چې کوم دی چا پبلیش کړی دا هغه به ولیکئ. اوس راځو تاسو د ایگزامپل ته وګورئ. دا یو بوک دی، دا کوم ځای نه پبلیش شوی دی، څنګه به دا موږ په ریفرنس لیست کې سایډ کوو. نو دا من سره اور نیټ لیکلی دی. نو اور نیټ لاست نیم شو، فالو بای کاما، فالو بای اټس انیشل. مطلب خو هغه ورډز په درې باندې کنزسټ، نو بیا به تاسو څه ولیکئ، د هغې سیکنډ انیشل به ولیکئ، د هغه دواړو لیټر فرست لیټر به ولیکئ. اوکې، اور نیټ فالو بای کاما، فالو بای اټس انیشل، فالو بای ا پیریډ، فالو بای اټس انیشل، فالو بای پیریډ. نو دا اتر نیم شو، صحیح شو. او بیا فالو بای اټس انیشل شو. نو بیا به په دې پسې څه ولیکئ، ایئر اف پبلیکیشن ولیکئ. بیا به د هغې بیا به دلته پیریډ ولیکئ یا فل سټاپ. بیا به دې پسې دغه ولیکئ، دا ټایټل ولیکئ. خو دا ټایټل چې د بوک دی دا به په اټالیک کې لیکئ، صحیح شو. اوس کو دا د فرست ایډیشن نه علاوه سیکنډ ایډیشن او تھرډ ایډیشن او فورث ایډیشن، نو ایډیشن به ولیکئ، سیکنډ ایډیشن نو ای ډي ولیکئ، فالو بای پیریډ، په راوند بریکټ کې به ولیکئ، بیا فالو بای پیریډ. اوس پلیس اف پبلیکیشن چې کوم دی ساوث میلبورن، صحیح شو. دا د دې ځای نه دا پلیس اف پبلیکیشن دا د دې ځای نه پبلیش شوی دی. بیا فالو بای اقامه، صحیح شو. دا وی آی سی دا د خپل د دې سره راځي په دغه کې، نو دا ورسره تاسو هم ولیکئ. اوس پبلیشر چا پبلیش کړی دی، نو پبلیشر چې کوم دی سینګیک لرنینګ دا پبلیش کړی، بیا به په دې پسې فل سټاپ ولیکم. اوس دا ریفرنس دی د بوک، خو د فرست د سبسیکوینټ لاین چې کوم دی د فرست لاین نه علاوه دا نور به تاسو 5 سپیسز انډینټ کوئ. په دا درې لاین کې راتلو نو ټول به څه کېږي، انډینټ کوئ. د فرست نه علاوه نور به ټول انډینټډ پام کې لیکئ. زه تاسو ته یو بل سیمپل اگزامپل در کوم. دا یول دی، دا اصل کې دا یو بوک دی د سټډي اف لینګویج، دا لیکلی جارج یول. نو جارج یول لاست نیم شو، او بیا فالو بای کاما، او بیا جی ما ولیکو. اوکې، نو دا جی بیا فالو بای پیریډ بیا ایئر اف پبلیکیشن، دا ما په راوند بریکټ کې ولیکو. په 2014 کې دا بوک لیکلی دی. بیا پیریډ، بیا ټایټل اف
د بوک چې کوم دی هغه به ولیکئ. نو دا به په څه کې لیکئ؟ دا به په اټالیک کې لیکئ. اټالیک کې دلته راشه، دلته یې ورکړي دلته اټالیک، دا اوس اټالیک نه شو، دا چې داسې واپس کړي دا به څه شي؟ اټالیک شي. اوس پلیس اف اپلیکیشن دا شو، او پبلیشر چې کوم دی کیمبرج یونیورسيټي پریس دا پبلیشر شو. نو دا به خپل ریفرنس لیست کې په دې طریقه باندې سیټ کوئ. دا د بوک طریقه شو. اوس راځو د جرنل طریقه، چې اوس یو جرنل چې کوم دی دا به څنګه سیټ کوو؟ دا بل بوک دی، صحیح شو. بس دغه دوه اگزامپل یې انف دي. اوس راځو یو جرنل چې کوم دی هغه به څنګه سیټ کوو چې په خپل ریفرنس لیست کې؟ نو د هغې دپاره هم یو څو پوینټس دي چې هغه تاسو ته یاد وي، نو همیشه لپاره به په دغه پوینټس باندې په ای پی ای 6 ایډیشن چې کله تاسو یوز کوئ یا 7 یوز کوو، نو په دې فارمیټ باندې به تاسو خپل ریفرنس چې کوم دی سیټ کوئ. اوس جرنل دی هغه به څنګه سیټ کوو؟ نو a basic reference list entry for a journal article in EPA must include څه به include کوو پکې؟ author or authors. نو فرست خو موږ author include کوو، خو هغه یوې دوی درې څلورې پنځه شپږې هر څومره چې هغه د surname is followed by first initial، د هغې last name او بیا follow by its initial. صحیح ده. بیا راځو ایرا پبلیکیشن، دویم پسې ایرا پبلیکیشن دی of the article، چې دا article په کم وخت کې پبلیش شوی دی، خو هغه پبلیکیشن ډیټ چې کوم دی، ایر چې کوم دی، هغه موږ په راوند بریکټ کې لیکو. بیا به article ټایټل ولیکو. بیا به جرنل ټایټل ولیکو. جرنل ټایټل چې کوم دی هغه جرنل ځان له نوم دی، او په هغه کې چې کوم تا article چې کوم دی هغه ځان له ټایټل دی. نو بیا به جرنل ټایټل چې کوم دی هغه په اټالیک کې ولیکئ. بیا د دغه جرنل خپل والیوم نمبر هغه به هم په اټالیک کې ولیکئ. بیا پسې ایشو نمبر چې دا د ایشو نمبر نو هغه به په اټالیک کې نه لیکئ، نو اټالیک. صحیح شو. دا بیا پیج نمبر آرټیکل، مطلب تا یو دغه راواغیستو پیج نمبر، مطلب تا یو څو ټیکس راواغیستو هغه د 1 نه والا د 10 پیجه پورې، نو دغه پیج رینج چې کوم دی د هغه به هم تاسو په خپل ریفرنس لیست کې لیکئ چې دې پیج نه دې پیجه پورې دا ما ریډ کوو، سایډ مې وکړو. او که بیا ستاسو سره ډي واي نمبر نو ډي واي نمبر چې کوم دی هغه به هم څه کوئ؟ پکې پوټ کوئ. اوس راځو، اوس اگزامپل اف جرنل چې کوم دی څنګه به لیکو؟ تاسو دې اگزامپل ته وګورئ. author last name follow by comma follow by its initial او follow by period. بیا ایرا پبلیکیشن شو یا ایرا پبلیکیشن شو، نو دا 2016 شیر پبلیش شوی دی، او دا په راوند بریکټ کې بیا follow by a period. بیا ټي hydration and other health benefits primary health care، دا څه شو؟ دا د article title شو. خو د جرنل ټایټل زمون سره چې پرایمري هیلث، نو دا به د جرنل آرټیکل ټایټل چې کوم دی دا په اټالیک کې څه کوئ؟ نه لیکئ. خو دا جرنل آرټیکل چې کوم دی دا په اټالیک کې لیکئ. بیا دا والیوم نمبر چې کوم دی دا هم په اټالیک کې، خو دې ته ویل کېږي ایشو نمبر، دا به تاسو په اټالیک کې نه لیکئ. دا والیوم نمبر دی دا په اټالیک کې، ایشو نمبر په اټالیک کې نه لیکئ، فالو بای ا کاما. صحیح شو. بیا پیج رینج 34 نه والا 42 پیجه پورې، نو دا رینج به تاسو ولیکئ. بیا کو تاسو سره ډي واي نمبر یې کنه نو هغه ولیکئ، خو هغې په اینډ کې به تاسو څه کوئ؟ پیریډ نه لیکئ، فل سټاپ به نه لیکئ. او تاسو ته ما په بوکینګ ویل چې کوم سبسیکوینټ لاین دی نو هغه به څه کوئ؟ انډنټ کوئ. نو دا ما د فرست لاین نه علاوه نور به ټول څه کړي؟ انډنټ کړي. کلیر. دا تاسو سره د جرنل example شو چې دا به څنګه په ریفرنس لیست کې سیټ کوئ. اوس first line of each line is left adjusted. Every subsequent line is indented 5 to 7 spaces. یا by one tab ورکئ یا به 5 to 7 spaces ورکئ انډنټ کېدو لپاره. دا اوس یو بل اگزامپل دی د جرنل لپاره. دا اتر نیم شو، follow by comma follow by its initial follow by period. بیا year of publications، صحیح شو. دا په راوند بریکټ کې بیا period، بیا restricted qualification in English دا ټایټل شو دې پورې. بیا د جرنل نیم چې شو انټرنیشنل جرنل اف اپلایډ لینګویسټک شو. بیا دا والیوم نمبر شو، دا هم په اټالیک لیکئ. دا جرنل ټایټل هم په اټالیک لیکئ، او دا به څه کوئ؟ دا به په اټالیک کې نه لیکئ. بیا زموږ سره پیج رینج چې کوم دی 53 نه والا 61 پورې دی، او بیا پسې ما څه ولیکو؟ پیریډ ولیکو. اوس ډي واي نمبر نشته، نو چې ډي واي نمبر نه نو بس مه لیکه، چې ولیکه او په هغې نه بعد به تاسو پیریډ نه لیکئ. اوکې. دا یو بل اگزامپل شو. دا یو سمپل آرټیکل ته راځي چې د هغه په جرنل کې نه پبلیش شوی، نو هغه به څنګه تاسو سایټ کوئ په خپل تیسیس کې، په خپل ریسرچ کې. مطلب دا رینګ بارن چې کوم دی لاست نیم دی فالو بای کاما
follow by its initial او follow by period. یره publication موږ سره په 1987 کې شوی. نو دا راوند بریکټ کې ولیکئ the role of first language in foreign language learning USA. نو ټایټل به ولیکئ، صحیح شو. او بیا به څه ولیکئ، د کوم ځای نه پبلیکیشنز دغه چې دی هغه به ولیکئ، پلیس چې کوم دی، او بیا چې کوم پبلشر دی هغه به ولیکئ دلته. ټیک شو. دا اوس بل اگزامپل شو، خو دا د سیمپل آرټیکل شو بغیر د جرنل نه. نو 3 ریفرنسز لیست ریفرنسز موږ وکړو، بوک، جرنل او آرټیکل. دا یو سیمپل وی ده، په دې ذریعه به موږ خپل ریفرنسز لیکو او خپل ریسرچ کې به سیټ کوو.